د خیال یو دنیا راته په خیال کې جوړېدله، یوه نقشه به یې په یو کال کې جوړېدله. یو چت د دې دنیا به د بل چت نه غټېدلو، هم قد به یې د جلال او د قوت نه غټېدلو. نصرت پکې د خپلو د صحبت نه غټېدلو، فطرت پکې د حسن د صفت نه غټېدلو. الفت پکې د مینې د قیامت نه غټېدلو، وسعت پکې د خیال د عمارت نه غټېدلو. او پر کار کې جوړېدله، هم په سال کې جوړېدله، یوه نقشه به په یو کال کې جوړېدله. او یو قام د دې دنیا په د بل قام نه خوندورو، یو قام د دې دنیا یو رنګ د دې دنیا په د بل رنګ نه خوندورو، یو درنګ د زمانې به د بل درنګ نه خوندورو. ملنګ به د یو ښار د بل ملنګ نه خوندورو، که دنګ خوندورو چیت د در نه خوندورو. او پالنګ به د محل د بل پالنګ نه خوندورو، یو شرنګ به د بنګړو لا د بل شرنګ نه خوندورو. او د غاړې پټه به په هلال کې جوړېدله، یوه نقشه به په یو کال کې جوړېدله. او یو قام پکې ملګرو د بل قام نه حسندارو، د هورو د غلمانو دغه کلي دغه ښارو. پښتو کې به د ټولو د پایلو شرنګهارو، هر ځای به ګلستان و ټول جهان بهار بهارو. هېڅوک بې یاره نه و، هر سړي سره به یار و، هر وخت به مازدیګر و او هر وخت به د دیدار و. او د مینې هر وخت به مازدیګر و او هر وخت به د دیدار و. او د حسن رنګینۍ د ګورې ټال کې جوړېدله، یوه نقشه به په یو کال کې جوړېدله. او محل د دې جهان د بل محل نه ښکارېدلو، سپرلی په هر محل کې د ورایه ځلېدلو. ګلونو به ګلانو ته په سرو شونډو خندلو، ګلاب به ګلابونه په سرو شونډو ښکلولو. باران به دیدنونو به هر وخت کې ورېدلو، ارمان به ریډېدلو، هم ارمان پوره کېدلو. او د مینې واسطه به یې په رومال کې جوړېدله، یوه نقشه به یې په یو کال کې جوړېدله. او ژوندون پکې ژوندونونه د سکون سندرې ویلې، ژوندون پکې ژوندونونه د سکون سندرې ویلې. مجنون پکې د دړ دړ چاودون سندرې ویلې، مجنون پکې ژوندون پکې ژوندونونه د ژوندون سندرې ویلې. مجنون یو لیوني دړه چاودون سندرې ویلې. او شوم پویه په قانون دا یو دا زیز را نه غږېږي، خو ژوندون پکې ژوندونونه د سکون سندرې ویلې. او مجنون پکې د ژوندون پکې ژوندونونه د سکون سندرې ویلې. مجنون پکې د دړ دړ چاودون سندرې ویلې. هارون د خزانو لا د لټون سندرې ویلې. یو ړوند یو شیخشلي سر په زنګون سندرې ویلې. او ژوندي لیکوال ټولینه یو پښتون سندرې ویلې. او فقره به یې د جواب ماته په سوال کې جوړېدله، یوه نقشه به یې یو کال کې جوړېدله. سوچونه او فکرونه د انسان ورته حیران، سوچونه او فکرونه د انسان ورته حیران. انسان څه چې ملګرو هم پیریان ورته حیران، په ستورو هم ویشتونکي شیطانان ورته حیران. په ښار کې جادوګر هم کاهنان ورته حیران. پوهان د زمانې لوی فلسفیان ورته حیران. یاران زما دوستان هم شاعران ورته حیران. او کرم او محترم تقیل و قال کې جوړېدله، یوه نقشه به په یو کال کې جوړېدله.